د هنر کلیک چینل درنو قدر منو مینوالو یو بل افسوسناک خبر چې هم دا زمونږ د نظر نه تیر شو چې په نوخار کې هغه ځوان چې واده کړی او ویل کېدل چې ډیر په مینه باندې واده کړی دی هغه هم خپل ځان ووجلو د خپل ژوند خاتمه یې وکړله او د دې خبر باره کې ویل کېږي چې دا یې ځکه خپل ځان ووجلو چې د ده نه سمو د وړاندې ښځه تللې وه او بیا چې کله دوی سره یو پروګرام شوی و چې په دغه پروګرام کې د ده نه یوسف جان پوښتنې کوي نو د هغې نه پس په ده باندې ټوله دنیا او ټول قومونه خبر شول او هر چا به ترې هم دا یو تپوس کولو چې ستا څه مشکل و چې ښځه دې د کور نه لاړه یقینا چې د پښتنو وطن دی او هر سړی زړه او ضمیر لري همدا هلک هم د همدې وجې نه مجبوره شوی دی د خلکو د خبرو نه تنګ راغلی دی ځکه چې هر چا به ورته همدغه یو خبره کوله که د کار په ځای کې به و که یا به د کور نه بهر راووتو او که یا به نور داسې څه حالات و چې غم یا خادي به وه نو خلکو به د ده نه همدغه یو پوښتنه کوله د دوی د دغه پروګرام مقصد دا و چې دغه ناوې وګوري او بیرته خپل کور ته راشي خو د هغې برعکس داسې کار وشو چې دغه هلک دومره ډیپرس شو چې ذهني توازن یې ګډ وډ شو او ویل کېدل چې په دغه ورځ باندې د نشې ګولۍ هم خوړلې وي او دغه سیند ته یې ځان راوستو او بیا یې د اوچت ځای نه ځان غورځولو چې تر اوسه پورې د هغه مړی ورک دی او ویل کېږي چې د ریس کې کوم 12 ټیم دی هغه هم دوی سره مرسته نه کوي یعنی دغه مړی نه راوباسي او دوی دغلته موجود هم دي نو ټولو ته خواست کوو چې د الله د رضا دپاره دې خاندان سره ودرېږي ځکه چې په دوی باندې ډېر جوړه جوړه غمونه راغلل الله پاک دې هر انسان له داسې حالاتو او له داسې غمونو نه وساتي.